حبل وزن مسر الشدة عطشان عطشان وزن مولد له عطشان نو یغه وزن د صفات مشابه د پر استعمالي عطشان تگی سړی تل شي عطشان انده شي توازن استعمالول شي نعمان وملد له نعمان برکان د اوس وزن استعمالي خوده سي کام وزن خالص استعمالي اکثر بل په سیدا احمر احمر وزن مولد له سره سړی تل شي کنه احمر دی په وزن باندې وای اعور شو تل شي اعور رند سړی تل شي صحیح ده اعور شو تل شي رڅ سترګي سړی تل شي ټیک شو کنه بل په سیدا احوالو احوالو چې تل شي څنګه سترګي سره وتلی احوالو دی په وزن شو کنه افعلو وزن د احوالو بل په سیدا اجلبو اجلبو چې تل شي سړی تل شي کین شکول کې اجلبو اجلبو احمر په وزن ده ابراعو چو تل شي تکړه سړی تل شي ابراعو اندی په وزن ده ابراعو تکړه سړی تل شي ورپسې والے کې افیاقو فیسره د بغاټ کوپته افیاقو فایق سړی تل شي لایق وی لایق سړای افیاقو امدا سره بای کې وسره استعمال کې علی یقو دا سړای لایق تکس یا په لو په وزن شولو احمر په وزن ده علی یقو لایق سړی تل شي علی یقو بل مسرد شي وزن شوالو اهم اهم وزنونه دي کنه دا حمرا او حمرا او چشتل شي سری خزی تل شي کنه سپینه خزی بیا به د سنگ استعمال نه دا وزن وای سپین ولی ته شینل شي بیاز نل شي کنه پر بجا کی بیا دین وزن جوړ کنه حمرا او وزن سنگ جوړ بیزا او بیزا او ولدلو بیزتون وی تل شي وی سپینه کنه بیزتون کسی بیزتون بیزا او منه سپینه خزا صفرا او زیرانگی خزا صفرا او قرآن کریم که شتو کنه صدقو ما غو ده سوره بکره که ده غو سنگه ده صفرا او زیر بخانه غونه ده صفرا او ود لیدله صفرا او سواد سره لیکل شی صفرا او بلقا او بلقا او اغی او سپی تیل شی کنه ستربخانه سربخانه سپینبخانه غونی بس گاډ اډو کوم ور کې استعمالای ما غتل شی بلقا او غاټ کوپ سره لیکل شی بلقا او ولې د لوخمرا او وزن شولو بل ور پسیواله کې غاټ کوپ سره شقرا او شق انده حمرا او وزن شوا کنه هغه خزی تل شی سدی غول ویخته خړی د انګریز ول ویخته خړوی کنه